السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته ومحترم شتنا كريدي چه زكاة سو خو باسم لازم يه پروژه كي باسم او كي وسو دا دا رجب بمياس كي باسم كي دا برات بمياس كي باسم محترم په زکات کې فقهاء کرام وايي وای چې کوم وخت در باندې نصاب پرس و یعنی کال پرس به زکات باس خو البته پروژه کې بیا ډېر اجر لري. رسول الله صلی الله علیه وسلم برعکس روایت دی سلمان فارسی رضی الله عنه وايي رسول الله صلی الله علیه وسلم د برات په اخر کې موږ ته نصیحت وکړي بیا رته الله سمیاشت در باندې راځي چې پاکې شپه راځي چې هغه شپه تر زور میاشت خیر دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم په دغه میاشت کې که چا نفلې عبادت وکړي الله جل جلاله به د فرض عبادت ثواب ورکړي، که فرض عبادت کې وکړي الله جل جلاله به په اویا باندې ور بدل کړي. اوس په رجب کې اوس موږ واقعي یو، لمونځ کول دي فرض، زکات ایستل دي، خو که دغه لمونځ چې اوس موږ دلته کوو په رمضان کې چې موږ کوو په اویا الله را بدلوي. نو حدیث مبارک خدا سی فهمول کیجی چی پر رمضان کی هر فرض عبادت پا اویا بانی علا سری تو رو بدلی. او فقه کرام بیا وای وی زکات ما زندوی چی در بانی پرس و دستیه باسی وی دا زندی دل دا مانا چی تر کالای ما زندوی گاندی سرش کال پر تا زکات فرس وانو تیه وزنده پر کالی بیا خلقو تور که دا سی نمک و بدی دی غال بندیش رد المحتار جل دوم سپات فرس کتاب زکات. نو اس خپل حال ته ګوره محترمه، که خلک ډېر محتاج وي او نه دي پرېږدي څه درڅه غواړي نو خو بیا یوه بس مشکل نه لري، او که هغه عظیم اجر غواړي چې په اویا سي نو چې روژه را داخله سو بس په اوله ورځ باندې زکات ټول وباسه، په قراو تیې ورکړه، هغه به اختر ته کالي په وکړي، هغه به روژه ماتونه پرانیسي، هغه به د ژوند ستړي په خلاص کې نقات جلد څلرم صبحه درې سوه شپږ نوي حدیث رقم 1950 کتاب الصوم الفسالس. نو محترمه که څوک زکات ور وځنډوي وایي زه په روژه کې باسم هغه اویا ثوابونه لاسته راوړمه. نو ځکه په روژه کې که سړی پر ځای عبادت وکړي هغه په اویا الله ور بدلوي، بیا په رمضان کې وباسي، کوشش وکړي زکاتونه وباسي. د الله جل جلاله یو امر دی زکات په ښه طریقه او د زړه له اخلاص یې وباسي. داسې نو مه کوئ چې سږ کال په دوکان کې پلانکی شی نه خرڅېدی ولا دا به نو په زکات کې چاته ورکړو. ګوره الله جل جلاله غیرتمند ذات دی، الله جل جلاله طیب شان خوښیي، طیب پاک اعمال ښایسته اعمال خوښیي. بعضې خلک دی چې په دوکان کې کومې کپړې نه خرڅېږي نو وایي بس دا مشهور ده په زکات کې به کارو خلاص کړو. زکات چې باسي پیسې ورکړي فقراو ته، ستا کپړې دی څه کوي، ستا بوټونه دی څه کوي، پیسې ورکړه دی به نور ضرورتونه په حل کړي. تیر وخت داسې یو فقیر ته کپړې ورکړي هغه دی چې بیا بیرته په کم قیمت خرڅي یا پیسې راوړي د بل غم دفع په کوي. نو کوشش وکړي زکات په نغدو کې خلاص کړي ورکوئ استي، دا زکات د الله جل جلاله در باندې فرض کړی دی، باسي بکې نه وباسي په ورځ قیامت به مو په غاړه کې د اور ته وکړي برکه باس که نه بس خدای دې کې چې څوک زکات نه باسي الله باندې تاسو څه کولی سئ. یو زکات یې په هغه کې موږ هم شل بانې کوو، بس کوم سلام چا ته وراچوم به د زکات نیت کې کوو. ولې داسې سو موږ هغه خیر سو تصدق سو، نو په روژه کې زکاتونه وباسي، تر روژې مخکې وباسي، په روژه کې خلکو ته روژه ماتونه ورکړي، الله جل جلاله برحمت تر باندې وکړي. په موږ کې هغه عادات نشته لکه په صحابه کرامو مبارکانو کې چې وه
راځي د هغو عادت د هغو ژوند په ځان کې عملي کړو، الله به د دنیا او د آخرت نجات راکړي. یو سړی په وریجو په غوښو باندې مخستان ناست د کلي ملا او طالب وه، همسایه هغه بیا پر بینډیو پر پټاټو باندې ناست دي. چې ورته وایه ظالم، او که د مسجد ته روژه مات راړه، والا په مسجد ته خو روژه مات نه سم درولایم، بیا د کلیوالو سره مې خوا بدېږي. دا یو بانې دي کوي. نو محترمینو، زکات نو روژه ته معتلوي هم په دې کې څه مشکل نشته، که وس باسي هم څه مشکل نشته. که څوک وایي زه په روژه کې باسمه ډېر ثواب لاسته راوړم، پروژه په اوله ورځ ټول زکات وباسي، او که څوک وایي زما زکات ډېر دي له وسه لا شروع کوم، پروا نه لري، هېڅ مشکل نه لري. خدای دې کړي چې دوې میاشتې له مخه لا زکات شروع کړي، په دې کې شرم څه مشکل نشته. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.